سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ دوستانو. په یو نوې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم. دوستانو یو ډیره ښایسته او د پند ډکه کیسه در سره شریکوم، خو که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ، د ګونګرو نشان هم ووهئ تر څو زموږ هرې نوې ویډیو راتلو سره تاسو ته خبر درکړل شي. یو هلک له یوې جینۍ سره ډیره زیاته مینه درلوده. یو ورځ په مرکه ورغلل، خو جینۍ هلک ته وویل کومه تنخواه چې ته په یوه میاشت کې اخلي نو زما د یوې ورځې د لګښت په اندازه دي، نو څنګه تمه لرې چې زه در سره واده وکړم؟ هلک وویل زه له تا سره ډیره زیاته مینه لرم او غواړم چې در سره واده وکړم. جینۍ ورته وویل ځه لاړ شه، ځان ته یوه بله د خپل ځان مناسب جینۍ پیدا کړه. له 10 کلونو تېرېدو وروسته په ناڅاپي ډول هلک او جینۍ سره مخامخ شول. جینۍ هلک ته وویل اوس مې له یوه ځوان سره واده کړی دی چې تنخواه هم ستا د تنخواه 10 برابره ده. د دې خبرې په اورېدو د هلک له سترګو اوښکې لاړې. په همدې حال کې د جینۍ خاوند راغی او هلک ته یې وویل رئیس صاحب تاسو هم دلته یاستئ، تاسو به خپلې مېرمنې ته وروپېژنم. خاوند خپلې مېرمنې ته وویل دا زموږ رئیس صاحب دی، یعنی زموږ د کمپنۍ مشر دی. ډېر وخت مخکې په یو نجلۍ باندې مین شوی و او هماغې مینې ته د درناوي په خاطر یې تر اوسه واده نه دی کړی. نو دوستانو که چیرې جینۍ ورسره واده کړی وی نو ډیره به نیکمرغه وه. د نجلۍ خوله بنده شوه او هیڅ یې هم ونه ویل. نو خبر اوسئ هر څه بدلون کوي، پخوانی حالت په خپل حالت نه پاتې کیږي. یوه ورځ کاریګرو اوس د شرکت رئیس دی. هیڅکله په ځان کبر او غرور مه پیدا کوئ او نورو ته هم په کمه سترګه مه ګورئ، ځکه چې هر څه تیریدونکي دي. د زمانې سرخ تاویږي او لوړې او ژورې راڅرګندېږي، او د ټولو نه لویه خبره دا ده چې دا هر څه د الله پاک په لاس کې دي. که الله پاک وغواړي نو له بادشاه څخه ګدا جوړوي او له ګدا څخه بادشاه. دوستانو که دا د مینې او د پند ډکه کیسه ستاسو خوښه شوې وي نو مهرباني وکړئ ملګرو سره یې شریکه کړئ. زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ، د ګونګرو نشان ووهئ چې زموږ هرې نوې ویډیو راتلو سره تاسو ته خبر درکړل شي. مننه.